بله، سلیمان خورم رئیس نمایندگی مرکزی اداره افغان بیسیم که صحبت های خود با ما شریک بکنم، بسیار خوب خواهد شد. بفرمایید خورم سب. مهربانی سرور سب. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ده هر صد مخه ده بشریت استر پیشوا اولار کود حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلام دل پات دالی تاست اولان دکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. ده جناب عجی سب، ده بنیاد بیات مرستیال، جناب وسیق سب، جناب کارگر سب، ستانکزای سب، او زموخ طولو همکارانو واریانا او واریانا نیوز که او ده افغان بیسیم درانو همکارانو پی جازه. لکه څنګه نورو درنو مشرانو هم وویل، د دې ویاړی مبارک، د دې لوی ویاړ مبارکي ټول افغانانو ته، که په داخل کې دی او که په بهر کې دی، د آریانا نړیوال تلویزیون له لارې وړاندې کوم. او دا واقعا ځای د افتخار او ویاړ دی چې زموږ تنکي ځوانان د داسې ټیمونو سره ولوبېدل چې هغه همیشه په دې بخش کې تجربه درلودله او د دوی نه مخکې و، خو د دوی په تلاش او زیار باندې او د ښو مجرب مجرانو په توانمندۍ باندې دوی وتوانېدل چې دغه ویاړ یې ترلاسه کړ. نو د دې ویاړ مبارکي ټولو ته وایم. د افغان بیسیم مخابراتي شرکت په نمایندګۍ لله الحمد تر دې دمه همیشه د لوبغاړو تر څنګ و، له دې وروسته به هم تر خپل وس او توان پورې د دوی تر څنګ و. هغه که فوټبال دی، که فوټسال دی، که کرکټ دی، که هره لوبډله ده او هره لوبه ده، افغان بیسیم انشاءالله تر څنګ ولاړ دی او تر څنګ به ولاړ وي. ټولو توجه نه مننه، شکر، انشاءالله وسئ. ښه ورځ. السلام علیکم ورحمت الله. بالکل.